د افغانستان د جنوب د کنټرولولو لپاره جګړه روانه ده. د هلمند ولایت د سنگین ولسوالۍ په افغانستان کې د 2001 کال راهیسې د سختو جګړو شاهده وه. تورن جنرال ریچارډ میلز د افغانستان په جنوب کې سیمه ییز قومندان دی. هغه وایي Well, I think that people have seen the casualty reports. زه فکر کوم چې خلکو د تلفاتو ریپورټونه لیدلی دي. موږ دلته د ټولو ملتونو څخه زړور اسکر د لاسه ورکړي چې جدي او زړور جګړه کوله. خو متاسفانه چې دا جګړه ده، دا جنگ دی او تلفات پکې شته. زموږ اسکر مړ شوي او ټپیان شوي، خو زه تاسو ته اطمینان درکوم چې غلیم ته هم زیات تلفات رسیدلی دي. د یاغیانو لپاره دا مهم ځای دی چې د طالبانو او د مخدره توکو ټاټوبی ورته ویل کیږي. په دې کې شک نشته چې یاغیان سرسخته جنګیالي دي. هغوی د اوږدې مودې راهیسې په جګړه کې دي او هغوی عادي مخالفین نه دي، خو موږ هغوی پوره په شا تمبولي او مات کړي مو دي. خو وروسته بیا سوله راغله. په جنوري کې قومي مشران یو ډول متارکې ته ورسېدل چې محلي طالبان به د پوځ په وړاندې جګړه بس کړي او هغوی به په ازاده توګه تګ راتګ کوي. تورن جنرال میلز وایي نوموړی خوشبینه دی چې سوله به دوام وکړي. امریکا نور سوال لسو اسکر افغانستان ته لیږدوي او جنرال میلز وایي چې له هغوی څخه په ژمي کې د جګړې د پرمخ بیولو لپاره ګټه واخلي. موږ په ژمي کې چې دلته د رواج له مخې د جګړې فصل نه دی، هم پر هغوی فشار وارد کړی او هر چېرته مو د جګړې په میدان کې په شا تمبولي دي. نوموړی وایي موږ یو ښه فرصت لرو چې د اضافي ځواکونو څخه ګټه واخلو او هغه بریالیتوبونه چې موږ ترلاسه کړي هغه د دغو اضافي عسکرو په لیږدولو سره نور هم پیاوړي کړو. عارف عثمان زوی، اشنا تلویزیون، واشنگټن.